شاعر وی کنه د پیر بابا لاری د سختې د ګل لختې زپستا د پاره زما او پیر بابا په ډانګي ولا پته تیریږي بنجر بابا ته ځینې ما زکریا هم ځان تیار کو او کیمپ هم راوغستو د خپل کلی نه راووتو مونږ به رواني کو د پیر بابا بازار نه چکر د پیر بابا بازار پاچا ته ورسېدو د هغې نه پس مونږ رالو په بای کلي ته د بای کلي نه کلاهیل او کلاهیل نه چړ کلی او د چړ کلي نه پس مونږ لاړو کټ کلی ته د کټ کلي نه پس بادیګرام او د بادیګرام نه بیا د جوړ ښکوی نظارې او په جوړ کې چې کله مونږ لاړو د زاهد خواله نو زاهد سامان تیار کړی و او مونږ ورسره میلاو شو او ټیم هم وانه او سودایي زګي نه خپل سفر چې کوم دی د ګیراړۍ طرف ته روان کړو د ګیراړۍ په روډ باندې چې کله مونږ ورسېدو نو د ګیراړۍ روډ څه پنسي کړی غونته کې روډ خو خیر په اخره کې بیا هغه سیستم ګډوډ شو او یو کچر روټ چې کوم دی مونږ رالو بیا د دې ځای کې مونږ خپل موټر سایکل وردو او د دې ځای نه مونږ خپل سفر چې کوم دی پیل د سټارټ کو خو چې کله مونږ ټایم ته وکتل ټایم ډیر ناوخته او د شپې ټریکینګ چې کوم دی سټارټ کو زاهد وګی شو چنې مڼې وته وخوړې او زکریا واسف چې کوم دی هغه هم ځان پرش کو جی د طویل ټریک نه پس راورسېدو او دا زمونږ شپه په دې ځای کې تیرو دا زمونږ په نیل ته برهایشي او انتهایی مزه وکړه مزه به ولي نهږي ځکه چې سفر هم د شپې وکړو او په لارو باندې پوه نه شو خوله رانه ډېر ووته او زکریا پکې پروت تېروړه اوس هم چابي راواغسته او دا کمره به کوله او دلته چې کوم دی هغه به شپه کړو بیا هم دا فیصله وکړه چې د خوراک دپاره خو څه په کار دي او زاهد چې کوم دی چاولې باندې کړي او چرګې پکې واچو د هغې نه پس دا سپې راغلی او زمونږ د چوکیدارۍ دپاره ده هم زمونږ سره ښه خوراک کو ځان یې ښه برابر کړو دا اوس سار ټایم دی راپاسېدو د ښکلي نظارې چې کوم دی هغه تاسو مو ګورئ مونږ هم ګورو کټفی وروره پرته ده دا به ناشتې دپاره هم مونږ استعمالو دا چاولې او بیا هم د دې ځای نه چې کوم دی خپل سفر دوباره سټارټ کو او مخې ته چې کوم دی تاسو ته وایو چې چېرته به مونږ ځو د دې ځای نه زمونږ سفر چې کوم دی هغه سټارټ شو او زه به ټوپیا لوګټه نو ګورئ زمونږ مخې ته چې دوی نظارې خو ډېرې ښکلې کېدې نور یې مزه راکوله خو لاره انتهایي سخته وه ماما جي راته لاره سیده کړه او چې په دې غر بهېجې وروره مونږ وایي ټیک ته انشاءالله په دې غر بهېجو د غر خاته څه وخو رړی رالی شین کو چې وروره بس بیا فراتو او اوبه هم ورته څکلې خوراک هم ورته کوو او اخر کار بیا یو ځنګل ته ورسېدو او بیا به تاسو په دې ځنګل کې راځئ په دې ځنګل کې به تېرېږئ آسان مخکې روان دي ګورئ ورته جي روز دې سره تر اورسې نو بیا هم وی چې دا نظاری چې کمی د په موبایل کې کېد کو تاسو ګوره دا نظاری او ګوره او بیا چې دل ترالو نو حیران شو زکه چې پکټو کې سوراخونو موږ چې دا سړي نو خلکو چې دلته بروره کاپیرو خزانی کېدلی تاسو دې له شي چې زګونه ډډي او بیا هم سفر چې هم دا غا سٹارټ کو ځانو مو ته پنسي کړي کو زکه چې د بختي رحمان خبره چې ځان دې پنسي کړي نه کار نه کیږي او اخر کار ولو کس تر اورسې ولو کس انتخای خپل زید ډیر مزیدار زید او خپل کله دی هغه په خاني روایت چې پکې دی هغه قائم دی لازمی وته وجه ټوکه او راشه وګوري او بیا چې رور ال تکین استون د ویزو ډیر خپل وازونه او رور دا غوي خپل سیټ اپ او د ولو کس د نظاری چې کوم دی تاسو ګوري تاسو له مزه در کی لازمی وته وجه ټوکه د ملګرو یارانو دوستانو سره راشه یو خپل کله دی او په خاني روایت پکې هغه شان بخالي روزه ما هترالو سی بیچ وبوس کای او بیره باندې وس کولی او رور غوان لګي او یو یو کوله سړی وسره خپه سور کې روانو او خو غوان ترې دوج مونږ به ډیره ویډیو نه کوله او بیا د دې ځګین خپل نظرونه چې کوم دی مونږ خپل ټوپیالو طرف ته چې کوم دی روان شو نو روبم راغستې دي او ځان هم وته برابر کړې دي اخر چې راورسېد دلته مې انرژي ډاون شو نو د کجورو نوم کار واغستو او دې ځګی تر اوسه ټوپیالو تر اوسه نو دلته یو سسپنشن راکته پاغي باندې ویډیوګانې وکړې تصویرونه مو خلو تاسو یې لري شي چې دا سسپنشن راک دی ته ډال پین راکوي او بیا د ټوپیالو طرف ته روان شو ټوپیالو طرف ته چې کله ختو لار ډیره پدوا زاهد چې کوم دی هغه ډیر په مشکله وختو او زما نمبر نو زه هم روان شوم چې بر را لمن بیا بری غټو کې یو لار وا مې چې و دا وګورو چې دا څنګه لار ده چې وم کته ډیر خو لار وا او کته دې نه ملا کڼ دا خو نه زارې چې ګم دی غخ کاری دي او تاسو یې درې شي او بیا پکې دې غټ ټبر و خت رورنو خو لاسم کار نه کوزه کچې زګي انتهایی هایټ او کینستو مې چې ور دیګه انرژي مته برابر شي بیا ورور مې ته زو او تاسو یې درې شي او اخر بیا چې رالو اور بی زی راغلی وی دا غوی سره ویډیوګانې جوړې کړې او دا نیچر عکسونه چې کوم دی هغه مستاسو د پاره کېد کړو او خواګانې یخې یخې چلې دي او ځان هم د برابر کړو او وی چې او واپس په زو داسې پکې خ په بیزو باندې د پاسه ګرځېدو خ په سور کې وو او چې بیا ولو کس ته واپس راړو نو داسې موسم جوړ شي وو تاسو لیدلې شي پیسہ به تاسو وکړئ او امید ساتم دا ویلاګ به تاسو خوښ شوی د ملګرو سره شریک کړئ شارټ ویلاګ دی وای ګورئ زمون کوشش دی چې خپل علاقې مخې ته ووځو او تدې ټوریزم چې کوم دی هغه په ټول کې پیکې کې عام کو ډیره مهرباني ډیره مننه.